بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. صدق الله العظيم. ده سورة بقرة با أولو بنزو آياتنو كي داغ خالص مخلص مومنان و صفتنا بیان شوی دی چه پظاہر او باطن کے مومنانو. بیا دو آیاتونو کے دا اغی کافرانو بیان اوشو چه اغوی پظاہر او باطن دوار کافران دی، پزڑ او پخلی دوارو سرا کافران دی. ورپسې دیارلس آیاتونو کې د هغې خلکو بیان دی چې د څه مصلحت یا د څه دباو او د یرې د وجې نه اسلام په ژبه خو منه خو په زړه یې نه منه. داسې خلکو ته د شریعت په اصطلاح کې منافقان ویلی شي. منافق دیتا وی چه ان یعترف بلسانه بالایمان و یقر به و ینکره بقلبه و یصبح علی حال و یمسی علی غیرها. تفسیر خازن لکی ان یعترف بلسانه بالایمان. منافق هغه دی چې په ژبه د ایمان اقرار او اعتراف کوي. وینکره بقلبه او په زړه نه انکار کوي. ویصبح علی حال ویمسی علی غیرها او د سحر په یو حال کې ماخام په بل حال کې. دغرنګ منافق هغه چاته ویلی شي چې څوک اظهار د خیر کوي او په زړه کې شر وي. ابن کثیر تفسیر لیکي النفاق اظهار الخیر و اصرار الشر. اظهار د خیر کوي او پټ په زړه کې شر ساتي. دا منافقانو صفتونه قرآن مجید کې چې راغلي دي نو هغه مدني صورتونو کې دي. دا ځکه چې په مکه مکرمه کې نفاق نه و، منافقان نه و، بلکې هلته داسې خلک وو چې په ظاهر کې به د کفارو د زور او غلبې د وجې نه د ایمان اظهار نه شو کولی خو په زړه کې به مؤمن و. مکه کې بعضې به داسې وو چې زړه کې به مؤمن و خو ښکاره به ایمان د کافرو د یرو نشو ویلی. نو د منافقانو صفتونه مدني صورتونو کې راغلي. البته کله داسې وي چې ټول صورت خو مکی وي خو څه بعضې حصه پکې مدني وي نو په هغې حصه کې د منافقانو ذکر راغلی دی. پیغمبر علیہ السلام چې مدینه منورې ته هجرت وکړ نو هلته د انصوارو دوه ډلې وې، یو اوس او بل خزرج.
چه پا جاہلیت کے دا بتانو عبادت کو لکه دا عربو دا مشرکانو پشان او دا یهودیانو ام دری قبیلے وی یو تا بے بنو قینقاع وی دویم بنو نذیر او دریم بنو قریظہ دا بنو قینقاع و بنو نذیر دا خزرج سرا او دا بنو قریظہ دا اوس سرا دوستانہ تعلقاتو دا اوس او خزرج نا خوش قسمت و خلقو ایمانو نروڑل او پا یهودیانو کی عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ غندے سلگو کسانو اسلام قبول کر تر دغه وقت پورے لاهم نفاق نو زکا چی مومنانو دا پارا لادا سی شان و شوکت نو تیر تکی دے شوا خو ارکلا چی دا بدر عظیم و شان واقع پیخ شوا چی پاگے کے دا اللہ پاک دا طرف نا اسلام او اہل اسلام تلوی شان و عزت ورکلی شو نو عبداللہ ابن ابی ابن سلول چی دے دا خزرج قبیلے نو او دا مدینی منوری خلکو دا پیغمبر علیہ السلام درات لونا لگ غند مخ کے پا مدینہ منورہ کے دتا بادشاہی حکومت ورکو دا مدینہ خلکو عبداللہ ابن ابی ابن سلول دا مدینہ بادشاہ جوڑو فیصلے کرے وا دے دا اوس او دا خزرج دا دوارو ڈلو رئیس جوڑے دا و چې کله پیغمبر علیه السلام مدینه منوره ته تشریف راوړو نو د عبدالله ابن ابی ابن سلول د ده مشری ختمه شوله او پیغمبر علیه السلام ته بس مشری ټوله حواله شوله نو د دې سړي په زړه کې اسلام او اهل اسلام سره حسد پیدا شو نو دا بدر دا واقع نا پس دوویل جی اسلام خو مخ پڑوان دی روان دی نو دا پا اسلام کے منافقانت اور باندے خپل اعلانو که چیز مسلمان ہیں بیا دا دا پا طریقہ باندے نور خلق دا سیو چا غمرا روان شو پا ظاہر اسلام کے داخل شو او پا دے طریقہ دا اہل کتاب و نباز کسان منافقانہ طور بان اسلام کے داخل شو نو دا یو جماعت تیار شو دا منافقانو یو ڈل تیار شو دا باز مصلحتنو پا وجا دا اسلام دا قوت و شان شوکت و دباو او دا یر دا وجنا اسلام کے داخل شو او زڑک اسلام نو او پیغمبر علیہ السلام و مسلمانانو سرے بغض و حسد ساتا بیا رستو دی خلقو دے منافقانو اسلام تا و مسلمانانو تا او پیغمبر علیہ السلام تا دیر تکلیفونو ضررون رسول او پورا منظم طریقے سرا کوششی کو نو دا ڈلا ہم دا مخ کے پشان کافرانو خود دے ڈلے دا مخ کے ڈلے نا ضرر زیادو دا مخ کے ڈلے خود سوچا کافر اوخ کارا بے من کافر آنیو ناغین خوزان بچکول آسانو زکا ظاہر و باطن یو شان کافر او دوی پا ظاہر مسلمانو پٹ کافر نو دا دوی دا ضرر نا بچکے دل مسلمانانو تا آسان نو لکہ داو پا مسلمانانو کی گڑ وڑو شریک بو دا مسلمانانو هر قسمه راز نه بخبرې دل یو ځای ناسته پاسته په وجه باندې مسلمانانو د دوی هغه خباستونه هغه ښکاره کولی نشو بیانولی نشو د دوی مثال د لستوڼي د مارو ضرر یې زیات
او ځان ساتل تنه مشکل نو ځکه الله پاک دلته د ښکاره کافرانو بیان صرف په دوو آیاتونو کې وکړو او د منافقانو بیان په دیارلس آیاتونو کې وکړو ورسره د دوی دوه مثالونه هم بیان کړل چې مؤمنان تنه ښه هوښیار شي او د ضرر نه ځان بچ کړي منافقان دوه قسمه دي یو اعتقادی منافق دی چې عقیده خراب وي په ظاهره کلمه وي د اسلام مدعی وي خو د اسلام د بنیادی عقیدو نه د عقیدې نه منافقانه انداز کې منکر وي او یا د مکمل دین اسلام نه په باطن کې منکر وي نو د دې قسمه منافق سزا د ښکاره کافر نه زیاته ده او د ده په باره کې الله فرمایي ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار بیشک منافقان د ټولو نه لاندې طبقه د اور کې بی پښتانه چې ورته اتشین وی اتشین کې بی دویم قسم منافق هغه دی چې د عقیدې په لحاظ خو مسلمان وي او د اسلام ټولې بنیادی عقیدې د زړه نه مني خو په عمل کې د منافقانو په شان وي یعنی د منافقانو بعضې عادتونه او عملونه چې د اسلام د تعلیماتو نه مخالف وو نو دې هغې عملونو کې څه عمل کوي نو پیغمبر علیه السلام د هغې عملونو نشاندهی په مختلفو احادیثو کې کړې ده نو چې څوک هغه عملونه کوي نو هغه د عمل په اعتبار سره منافق دی یعنی دی خو مسلمان خو عمل یې عمل د منافقانو دی نو دا قسم منافق کافر نه دی البته غټ ګناهګار دی د پیغمبر علیه السلام د وفات نه پس د وحی سلسله ختمه شوه نو دا قسمه منافقان په ظاهره مسلمانان دي په ټولو ضروریاتو د دین باندې عقیده لري نو د دې په باره کې په ظاهره د مسلمانۍ فیصله کیدی شي او قطعي طور باندې د اعتقادي منافق حکم پې نشي کیدی ځکه عقیده د زړه شی دی او د زړه حال پټ دی موږ دا نشو ویلی چې دا اعتقادي منافق دی البته که د عمل نه معلومیږي نو عملي منافق ویلی شي اعتقادي منافق په وحی معلومیږي او پیغمبر علیه السلام وفات شو د وحی سلسله بند شوه دا منافق شو د منافق سره نږدې یو بله طبقه ده چې هغې ته زندیق وایي دا زندیقان څنګه دي که څوک داسې چې په خوله باندې خو دعوا د اسلام کوي او د اسلام د عقیدو او حکمونو په باره کې په قرآن مجید او احادیثو کې راغلي الفاظ په خپل حالت برقرار ساتي خو د هغې په معنو کې داسې فاسد او غلط تعویل کوي چې د هغې په ذریعه د هغه شرعي عقیدې او حکم اغه حقیقت او حیثیت بدلیږي کم چې پیغمبر علیه السلام او صحابه کرامو او د امت د بزرگانو نه مسلسل او متواتر را روان دي او امت په هغه اجماع کړی وي لکه د مثال په تور داسې وایي چې قرآن حق دی او په قرآن کې د جنت او د دوزخ ذکر هم حق دی او دا بنده وایي مراد د جنت نه هغه خوشحالي ده چې انسان ته په سبب د خو صفتونو اختیارولو سره حاصلیږي په دنیا کې آخرت کې چې کوم جنت دی نه هغه نه مني او په قرآن کې چې کوم جنت ذکر کیږي نو د هغې نه مراد دا دی چې د خو صفتونو په وجه باندې کومه خوشحالي بنده ته دنیا کې حاصل بس دغه جنت دی او د آخرت جنت نه مني او د دوزخ نه وی څه مراد دی وی هغه پیمانی
چه په سبب د خرابو خویونو عادتونو بنده ته حاصلېږي وی دغه ته دوزخ وای نه دی وی نه جنت شته نه دوزخ شته وی دا خو په دنیا کې د خو صفاتونو په وجه خوشحالی حاصل شو جنت او د بدو صفاتونو په وجه باندې خفقان حاصل شو دا دوزخ وی قرآن منم او قرآن کې جنت او دوزخ منم خو دقه مطلب دی دې ته زندیق وای دې ځان ته مسلمان وای خدا سړی زندیق یا دې سړی ته د مانځه خبره چې وکړي نو دې وی منم قرآن حق دی اقیم الصلاة پکشتا او د صلات نه مطلق دعا خشوع خضوع او عاجزی بس دقت نه مراد دی او دا باقاعده چې مسلمانان مونځ نه کوي دات نه مراد نه دی مونځ منم او د مونځ مطلب عاجزی کول او دعا کول پنج وقت مون نمانی یا زکات څه ته وی زکات خو په عربی کې پاکوالی ته وی دا صاحب نصاب چې کم زکات ورکی پیسې ورکی وی دا ته نه مراد نه دی نو دا سړی زندیق دی په خپل فاسد او غلط تعویل باندې د یو قطعی او ثابت شوی شرعی حکم نه انکار کوي دارنګ دې د عذاب قبر نه انکار کوي منکر نکیر سوال کوي قبر کې دا غینه انکار کوي پولیس ورات نه انکار کوي حساب کتاب نه انکار کوي ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ پبارک وي چې دوی جنتیان نه دي یا د ختم نبوت د عقیدین منکر وي یا د پیغمبر علیه السلام احادیث نه منکر وي یا د عصمت انبیان منکر وی پیغمبرانو باندې د ګناګارې دو خبرې کوي چې پیغمبران ګناګار دي یا عیسی علیه السلام اسمان ته د خطونه دی منکر وی اخره زمانه کې بیا د دنیا ته دراتلو نه منکر وی یا یو شرعي حکم سپک ګڼي او دارنګ دا پیغمبر علیہ السلام یا دا نور پیغمبرانو پا بارک گستاخی کئی او چه کل عالمان رونی سی چه دا خبر خو غلط را نو دے والا بیا رنگ رنگ تاویلو شروع کی او زان دا کفر نبچ کئی نو دا سی قسم خلکو تا دا قرآن پا جبا که ملحد وی ملحد حامیم سجدہ آیت نمبر 40 کے اللہ فرمائی ان الذين يلحدون في اياتنا اغا خلق چې الحاد او کجروی کوي زمنګ په آیاتونو کې ولا يخفون علينا دوی په موږ باندې پټ نه دي خدای وي زمانه پټ نه دي افمن يلقى في النار خير ام من ياتي امنا آیا اگر سوک چه دوزخ که اچولی شی اگر بہتر دی او که اگر کس چه منگ تا پا امن راضی یوم القیامت قیامت پر اعملو ما شئتم انہو بما تعملون بسویر چه سکوے اگر کوے اللہ پا اگر عملونو چه تاسوے کوے لیدون کی دی نا قرآن کے وطا ملحد ہوئے او پا احادیثو کے وطا زندیق ہوئی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ما فرمائی وَسَمِعْتُ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ يَقُولُ وَإِمَّا پیغمبر علیہ السلام نے اوریدی لی فرمائی سيكون في هذه الامه فسخ مسخ پدی امت کے بمسخ ہوئی شکل بدلی دل بوی الا وذلك في المكذبين بالقدر خبردار شداب اغا کسی جد تقدیر نہ انکار کی او تکذیب کی الزندیقیہ دا زندیقان دی اکفار الملحدین کتاب کے علامہ شاہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ کے لیے او کنز العمال کتاب کے ام یو حدیث مبارک راغلے دی پیغمبر علیہ السلام پخپل امت کے دیو دا سے قوم درات لو پیشنگوئی کرے دا چې هغوی به د یهود و نصوارو پشان کفر کوي
د الله کتاب بللی په قران باندې د ایمان راوړلو داوا هم بکای هداغه نه پس با کفرم کای وګور حدیث دی پکې دا الفاظ راغلی اولائک زنادقه هذه الامه دق کسان د دې امت زندیقان دی نو دا زندیق هم په حقیقت کې منافق وی اگر که دیخ پل کفر و بیدینی نخ کارا کئی اوزان پا مسلمانانو کی اصابی دا دا باطنی خباست دیر زیادی او مسلمانانو تا دا دا ضرر دا کارا کافر ندیر زیادی دا دیخ خلق و نورم دیر خباستو ندی بی حد زیاد دا زندیق او دا منافق پا منس که دا فرق اکفار الملحدین کی علامہ انور شاہ کشمیر رحمت اللہ علیہ اکفار الملحدین کتاب کی کرے دی ومن الناس بعض دا خلقنا من اغسوگ دی یقولو چوائی آمننا من ایمان روڑے دی باللہ پا اللہ پاک باندے وباليوم الآخر او پرواز د آخرتم ایمان راوړی دی و ما هم بمؤمنین حال دار چې دوی ایماندار نه دي د آیات کې الله پاک د منافقانو تش په خولې باندې په الله تعالی او په آخرت ایمان راوړلو داوا ذکر کړه او بیا الله د دوی د دې دعوې رد وکړه چې دوی د الله د طرف نه په الله تعالی باندې او په ورځ د قیامت باندې د ایمان لرلو دعوه صرف د ژبې په سر کوي او په حقیقت کې دوی په الله او په ورځ د آخرت ایمان لرونکي نه دي دا دعوه د دوی په حقیقت مبنی نه ده دوی دروغجن دي دلته یو سوال دا پیدا کیږي چې منافقانو خو په ظاهر کې او په خوله باندې ټول دین باندې د ایمان لرلو دا وکوله ځکه چې دوی د مسلمانانو په ډله کې په ظاهر کې ځان شمیره او د مسلمانانو په صف کې د ځان شاملولو دپاره دا ضروری وه چې په ټول دین باندې مکمل ایمان ولري نو دلته د دوی په دعوه کې صرف د دوو عقیدو ایمان بالله او ایمان بالیوم الاخر ذکر ولی شوی دی د دې سوال نه جواب دادی چې په اسلامي عقیدو کې دې دوو عقیدو ته ډیر زیات اهمیت او عظمت حاصل لی ځکه چې څوک په الله تعالی باندې د ایمان لرلو دعوه کوي ظاهره خبره ده چې په الله تعالی باندې با ایمان په هغه طریقه روړي چې څنګه الله تعالی غواړي او څنګه چې د الله تعالی ذات سره مناسب وي او د هغه په کتابونو باندې او ټولو رسولانو باندې او ټولو احکامو شرایعو باندې با ایمان لري او په دنیا کې به د الله تعالی د مرضیاتو مطابق زندگی تیروي او دا اللہ تعالی دا طرف نا منشیوی سیزونا نا با زان ساتی زکر چا دیده بنده با دا عقیدی او دا به یقینی چیز با اللہ تا پیش کے گم حساب کتاب برا سرکی گی نو پنے کو اعمالو برا تا خبدلا او پا بدو اعمالو برا تا سزا ملاوی نو پا ایمان باللہ کے اشارہ شوی دا دی خبری تا چې په زندګۍ کې چې د خدای د طرف نه کوم احکام او هدایات بندگانو ته راځي نو په هغې ټولو زموږ ایمان دی او په ایمان بالآخرت کې دې ته اشاره ده چې په آخرت کې څه پیښیږي او د دنیا په ژوند کې شو اعمالو باندې جزا او سزا ملاوېدو باندې زموږ ایمان دی ظاهره ده چې دا ټول د پیغمبر علیه السلام د تعلیم نه بغیر نشي معلومېدی ځکه چې د حواس او د عقل په ذریعه د الله مرضیات او نامرضیات او د آخرت خبرې نشي معلومې دي نو لهذا د ایمان بالله او بالیوم الاخر په زمن کې ایمان بالرسول عمراغې نو گویا چې دوی دا دعوه لرله چې زمونږ په الله
او د اخرت پر رضا او د الله په پیغمبر په محمد رسول الله باندې ایمان دی. او دا دعوه شامل شو په ټول دین باندې ایمان راوړلتا. د ایمان بالله او ایمان بالیوم الاخر د دعوی سره سره د دوی د ایمان بر رسول دعوه هم راغله. دې خبره کې دوی دروغ جن دي په پیغمبر علیه السلام یې کله ایمان راوړل. دا منافقان په دې دعوه کې دروغ جن دي چې موږ په پیغمبر علیه السلام ایمان راوړل. سورة منافقون کې د دوی خبره الله ذکر کړی ده. اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله. چې کله تا ته دا منافقان راشي نو دوی درته وایي چې موږ شهادت کوو چې ته د الله رسول یې. والله يعلم انك لرسوله. الله ته علم دی چې ته د الله رسول یې. والله يشهد ان المنافقين لكاذبون. الله ګواهی کوي چې منافقان دروغجن دي. نو الله تعالی د دوی رد وکړه چې وما هم بمؤمنین. دوی ایماندار نه دي. او دې ده کې بل سوال دی، دا یهودیان چې دوی خو په الله ایمان لره او د آخرت عقیده هم یهودیان لري په خپل تورات کې، نو دا منافقان اکثریت یهودیانو او په الله او په قیامت د دوی ایمان لرلو عقیده وا. او څه خلک داسې چې یهود نو چې یهود نه دي، نو هغوی په څه ناسه طریقه الله او آخرت منه. نو دوی وی آمنا بالله و بالیوم الاخر، او خدای وی دا دروغ جن دی ایمان نه لري. دا خو دوی د عقیدې سره برابر دی، نو ولې خدای پاک وی چې دی ایماندار نه دی او دی دروغ جن دی؟ نو دا دی جواب دا دی چې د خپل مزاج او خپل خواهش مطابق الله منل او روز د آخرت منل د الله پنیز منل نه حسابېږي چې ته د خپل مزاج مطابق منل کې، بلکې د الله پنیز هغه ایمان بالله او بالیوم الاخر معتبر دی کم چې د الله د ښودلو شوو صفاتو د پیغمبر علیه السلام او د قرآن مجید د طرف نه ښودلو شوو صفاتو حالاتو هدایتو مطابق وي. او دا قسم ایمان د دوی نو، بلکې د الله سره به شرکم کو، عزیر علیه السلام به د خدای زویم ګڼه، او د آخرت په باره کې به دا عقیده لرله چې موږ د پیغمبرانو بچیو او د شمیر یو څو ورځې به هم دوزخ کې واچي بیا جنت زموږ دی، هیڅ عذاب برابانی نه. نو دا قسم عقیده لرله، نو خدای وایي دا عقیده دې سمه نه ده. او بل دا چې دوی وی آمنا بالله، منگ ایمان روڑے دے پا اللہ او والیوم الاخر او پا آخرت بانیم روڑے دے. نو ایمان باللہ چی بندہ یواز لا الہ الا اللہ طول عمر وی او محمد الرسول اللہ وسر نیوے لے، اللہ دغ ایمان ناخلی. صرف لا الہ الا اللہ چی دا عقیدہ لرے او دا محمد الرسول اللہ عقیدہ دے وسر نی، اللہ وی یواز پا ما ایمان نروڑا، دا ایمان دی نه منم تر سوچ محبوب را سره او نه منی. هغه ایمان به دی منلی شي چې الله و رسول الله دواړه و منی. او چې یوازې الله منی و رسول الله نه منی، نو الله وی ناخلم ستا ایمان سنبالی کا. اوس دوی په دې خپله دعوه کې چې ایمان بالله یادی، دی دوکه باز دی. یخادعون الله والذین آمنوا، دوی دوکا ورکی اللہ لرا. والذین آمنوا او اغی خلق لا چی ایمان روڑی دی، وما یخدعون الا انفسهم، دوی دوکا نورکی مگر خپلو زانونو تا، وما یشعرون او دوی نپویگی. منافقان نو دا طرف نداما ملے اختیار اول چی پظاہر کی دا ایمان او دا اسلام دعوی کی او پا باطن کی انکار و مخالفت کی، او دا خیال کوي چې په ظاهره کې دا ایمان د ایمان په دې دعوې سره موږ د مؤمنانو طرف د جنگ جګړو نه بچ شو.
د سزا د تکلیف نه به بچ شو او دنیایي فائدې به راته راشي لکه مال غنیمت کې به عیسه راکي مسلمانانو سره به شریک شي او مال جان به محفوظ شي. نو دوی په داسې معامله کوي لکه چې دوی الله له دوکه ورکوي او مؤمنانو له دوکه ورکوي. د څه مصلحت په وجه دوی دا کار کوي نو دوی دوکه ورکوي. نو دوکه داسې بنده ته ورکړی کیږي چې د پوره حالاتو نه خبر نی نو څوک وله دوکه ورکوي. نو الله له څنګه دوکه ورکوي؟ الله د پوره حالاتو نه خبر دی. نو الله له خو دوکه نه ورکوي. لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. ندوي پیغمبر علیہ السلام لدوك ورکی يخادعون رسول الله دي دوك ورکی رسول الله لرا. نبیا دا رسول لفظ دے دے کہ حذف شو. نو دے دے دا مطلب شو چی دوی پیغمبر علیہ السلام لدوکہ ورکی خو پیغمبر علیہ السلام تا دوکہ ورکول دا شدی لکہ اللہ تا دوکہ ورکول دے دے کہ دا پیغمبر علیہ السلام عظمت کار کی گی چی پیغمبر علیہ السلام لدوکہ ورکول دا شدی لکہ اللہ تا دوکہ ورکول. یو مثال دا شدی لکہ دا حکومت یو نمائندی او غل دا عوام دوکه ورکی نو خلقوی دی فلانی حکومت له دوکه ورکړه نو د حکومت یو نماینده له دوکه ورکړي نو خلقوی حکومت له دوکه ورکړه. نو دا پیغمبر علیه السلام د الله نماینده دی. الله حاکم اعلی او پیغمبر دا دا الله نماینده او خلیفہ. نو دتا دوکا ورکول دا سیدی لکا اللہ تا دوکا ورکول. او بعض عالمان وی دے دے کہ ذکر دا اللہ صرف دا تحسین دا کلام دا پارا دا کلام پی خشتشی. معالم التنزیل تفسیر لیکی وقیل ذکر اللہ ها ہونا تحسین والمقصود بالمخادعات الذین آمنوا. مقصد دے کہ دا چې دوی مؤمنانو له دوکه ورکی. او بعض مفسرین وی دوی د جهالت د وجه نه دا خیال کوي چې ګنې موږ الله له دوکه ورکړه. دا منافقان د خپل جهالت د وجه نه دا خیال کوي چې ګنې موږ الله له دوکه ورکړه. بیا دا معنا شو چې دوی د خپل خیال مطابق الله ته دوکه ورکوي. یخادعون الله فی زعمهم. دوی خیال کوي چې الله له دوکه ورکولا. نو الله به دوی لا د دوی د دې دوکې سزا ورکوي. سورۃ النساء کې الله فرمایي یخادعون الله وهو خادعهم. دوی الله له دوکه ورکوي. الله دوی له دوکه ورکوي یعنی الله دوی له دوی د دوکه سزا ورکوي. د دوی د دوکه سزا الله دوی له ورکړه. وما يخدعون الا انفسهم وما يشعرون. دوی دوکه نه ورکوي مگر خپل ځانونه له. نو حکم شرعي کې که یو سړی دوکه کوي ناغم ځان دوکه کوي. لکه یو سړی نه هغه زکات پہ جمع شو ډېر زکات پہ راغی چا پیسو ته وکتل دا دونه ډېرې به زه ورکوم اورې کوي یو چل کوم. نو دا زکات نغدې پیسې یې په منګي کې واچولې او دا پاسه پہ غنم واچولې. دا هغه منګي یې جومات ته یوړو او ملا صاحب ته وی چې ملا صاحب راشه دا منګې او په دې کې چې کوم زکات دی نو دا ټول واخله قبول کړه.
دے منگی کے میں زکات روڑے دے دا قبول کا اس النوی چپ دے منگی ویخ کی روپے ہم دا زکات تھی وے دے کہ منگی کے میں زکات روڑے دے دا زکات ٹول قبول کا مولا صاحب غریب ہو بس اغوارش تو منگے کہ قبول ہے کہ نہ دے و تو مولا صاحب دا خستا دا جرند یوا خلم نکی گی او سب ادا جرند لوڑے خواہ دے نہ کہ دا منگے سر دا دے زکات ٹولتا نہ پسل روپے واخلما خدا شل روپو غنم نشترے او دے پسل را کی وے ڈیرا خدا ویکلا اگر منگے والا ورک سل روپے واغشتے کور تراغ خز توئی ملال میں دھوکہ ورکڑا او خدے لم دھوکہ ورکڑا نہ تو ملال کم زے دھوکہ ورکڑو خدے لے کم زے دھوکہ زان لے دھوکہ ورکڑلا یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم زان لے دھوکہ ورکڑلا نہ دے منافقانو چے تش پخلی ایمان یادو چے پا اللہ میں ایمان دے دا قیامت پر رز میں ایمان دے او دی وی چې د مسلمان د گزار بد شوم او چې مال غنیمت راغ نو مال هم پکی سره کړل نو دا مسلمانان مې دوکه کړل نو مسلمان دې نه دې دوکه کړې ځان دې دوکه کړو. مثال داسې دی لکه یو ډیر خطرناک مریض دی او چا په چل ول باندې ډاکټر لا بوت ډاکټر لا نه ته چې ډاکټر لا بوت نو وې ډاکټر صاحب دنه تپوس پختنو کا دا بیماری ولا معلومه کا علاج ولا وکا ڈاکٹر والا ازڑ کا تو ویزڑے دے سنگ بالکل ٹھیک ٹھاک دے او کور ویچک والے ازڑ میں خوگی گی بالکل ٹھیک ٹھاک ٹوخے کے وی نہ ٹوخے نہ کوما برے خونا دشتا نہ خیما او چ کم تا پوس کئی نو دے وی خیما نو ڈاکٹر کتا خود جک جوڑے وی خاندے او وی دیکھ پلوانو پزور راست تم چھو جوڑے ما بار روتا وے ڈاکٹر میں دلا دھوکہ کو کنا وے تا سخوے چ دا ڈیر قابل ڈاکٹر سنگ میں دلا دھوکہ کو نو ڈاکٹر اے دھوکہ کو کزان اے دھوکہ کو لگے روزے پس بس سٹ وٹ شی کا ڈاکٹر تے خپل بیماری کھولے وا اگے با مناسب علاج ولا کڑو جوڑ شو دو تے ز جوڑے منا غم وے ز جوڑے زلا شنو نو زانے دھوکہ کا ڈاکٹر اے نہ دے دھوکہ کرے و من الناس بعض دخل کنا من اغسوک دی یقول آمنا چی دی وی منگ ایمان روڑے دی باللہ پا اللہ پاک بانے و بالیوم الاخر و پر وزد آخرت میں ایمان روڑے دی و ما هم بی مؤمنین حال داری چی دوی ایمان دارن دی یو خادعون اللہ دوی دو کور کئی اللہ لرا پخ پل خیال کے یا دوی دو کور کئی رسول اللہ لرا پخ پل خیال کے والذین آمنوا او اغی خلق تا دو کور کئی چی ایمان روڑے دے وما یخدعون الا انفسهم دوی دو کنور کئی مگر خپل زانون تا وما یشعرون او دوی پوئی گینا سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.